مصدر کلا کلا د قران صفاتونو کې راځي هودن راغلې دي نور لسه قران کې دا صفت راغلې دي او مصدر کلا مبني للفاعل مصدر چې مبني للفاعل معرب سي حادن هودن قران هدايت کوم کې دي دا معنا قران سوره بني اسرائيل کې ذکر کړي دا ان هاذا القران يهدي للتي هي اقوم نه ما یاد د بني اسرائيل کې نو معنا وکړي هودن دا قران هدايت کوم کې دي قرطبي دي کړي دي هودا څه ته وایي وایي الرشد والبيان وساحتم کوي او اسلام کوي دلته یو سوال راځي سوال دارې چې قران هدایت د متقینو دی کنه د عامو خلکو دی عامو خلکو دی قران کې وګوره کنه هدن للناس قران د چا هدایت دی د عامو خلکو دی او دلته الله وایي هدن للمتقین د متقینو دی دې څه مقصد شي لږ صبر دې باره کې مختلف قولونه علما ذکر کوي ابن جریر او ابن کثیر وایي د هدایت نه دلته ثمره د هدایت مراد ده چې هغه نور دی نو معنا دا ده نور للمتقین دا رڼا ده د پرهیزګارانو لپاره جمال الدین قاسمی معنا کوي لام د انتفاع لپاره دی او معنا دا ده هدن للمتقین هدایت دی قران کې ټول خلق لا خو فائده دی متقین اخلي انتفاع څوک اخلي متقین کې اخلي او دې نقطه ته اشاره ده چې دا قران نه فائده په انابت او هدایت باندې حاصلېږي او انابت او هدایت د چا څه دی د متقین څه دی خو کله سره دی یو شک نه تختی چا دا مانم کړل چې هدن للمتقین صبات للمتقین متقین پر تقوا کې کله کوي چا دا ویلې دي چې دا تقوا ډېرې مرتبې دي سمرتبه ته حاصل یو څه نه دا نور باندې کله کوي هدایت وته کوي یا ما ویلې دا تقوا ډېرې مرتبې دي او دې کې دینو ته اشاره ده کته غواړي چې زه ته ثبوت او پیدې د قران نه واخلم نو ته ځان کې څه پیدا کا تقوا ځان کې پیدا کا کله چې ځان کې تقوا پیدا کړه ان شاء الله ته به د سي متقی شي چې بس فائدې به حاصلې کړې خیر براوړې ذالک الکتاب دا قران پوره کتاب دی لارای به په هیڅ شک پکې نشته دا الله د خوانه دی هدن للمتقین دا قران کریم لارې د هدایت خې هدایت خې هغه چاله چې هغه متقی دلته یو تکې دی متقی څه ته وایي معنی د تقوا فواید د تقوا تعریفونه د تقوا اسباب جالبه د تقوا تفریح وکړي ان شاء الله دا برسته به وي لومبنای خبره لومبنای فائدہ چغم د سورته بخاری ابتدا کی ذکر کو نو اخر عنوان د فضائل سورته البقره د سورته بقره فضیلت احادیث کړه راغله ده زکه سورته بقره د عجایب سور القران نه ده قران کې عجيبه سورتونه چي دي د هغه نه ده سورته ده بعض روایت ده کې ضعیف هم راغلي دي ومن به ان شاء الله هتل وسدا کوشش کو چې د ضعیف روایت او تذکره و نکو او کوي کو
نو من به د هغې حکم ذکر کوو چې دا حکم یې دی او د دې د وجې نه دا ضعیف دی. د شي فضیلت چې ذکر شي نو د هغې سره شوق او اهمیت ذهن ته راځي. نو من د سورة بقرې فضایل ذکر کوو چې د سورة بقرې سره زمونږ استاد سره مینه ډېره پیدا شي چې ښه په مزه او په خوند باندې ویو انشاءالله. اول فضیلت د سورة بقرې ترمیزی شریف کې یو حدیث دی. نبی سلام یو ډله د مجاهدینو لېږله. یو کشر صحابي دی هغه یې پی امیر کړ. او د هغې وجه دا وه چې هغه ته سورة بقره یاده وه. نبی سلام ورته وایي فذهب فأنت امیرهم، زه ته امیر شوې که تا ته سورة بقره یاده ده. معلومیږي دا چې چا ته سورة بقره یادوي نو دا د کور مشري له ورکول غواړي. دې روایت ته امام ترمذی صاحب حسن ویلی دی او حسن روایت صالح د احتجاجي. شیخ البانی صاحب وایي وایي دې کې عطا مولا ابي احمد دی او هغه ارسال کړی دی. سندن دا هغه په قول باندې دی کې ویل کلام شته دی، ځکه دې کې اختلاف دی چې مرسل حجت دی او که نه دی. احناف یې حجت وایي او نور یې نه وایي. دویم فضیلت د سورة بقرې حدیث د ابو امامه رضی الله عنه دی چې هغه وایي ما د نبی علیه السلام نه اورېدلي دي چې اقرأوا القرآن فإنه يجيء يوم القيامة شفيعا لأصحابه. قرآن کریم لولی کله چې د قیامت ورځ شي نو قرآن خپلو ملګرو له شفاعت کوي. اقرأوا الزهراوين البقرة وآل عمران. هغه دوه ګلونه لولئ چې سورة بقرة او سورة عمران دي. الزهراوين دوه ګلونه. فإنهما ياتيان يوم القيامة. بقرة وآل عمران به قیامت کې رارواني. او كأنهما غيايتان او كأنهما ترقان من طير صواف. يا بد سير كد اوريزو يو دو ډيره کوي. يا بد سير كد مرغانو يو دو ډلي. تحاجان عن صاحبهما سپارش بکي دا غچانا چې بخره ولي عمران ویلې دي. به نبی سلام وی اقرأوا سورة البقرة. سورة بقرة لولی فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا يستطيعها البطل. فإن أخذها بركة یادول د سورة بقرة برکت دی. وتركها حسرة پریښودل د سورة بقرة دا افسوس دی. به برمانونه کوي چې دا ولې مې نه یادوم. ولا یستطیعها البطل ساحران د دې سورة وس نه لري چې یادی کې او مقابله ورسه وکړي. ګوره دې حدیث د مسلم کې د بقرې څلور فضایل را بلکې پنځه. یو دا دی چې قیامت کې بری په سر داسې سوری کوي لکه وریځ یا د مرغانو ډلې.
دویم داده چې سوره بقره دی شفاعت وکړي. دریم داده چې دا سبب د برکت دی. سلورم داده چې د دې پر خودل به په افسوس قیمت کې خلک کوي. پنځم ساحران د دې وس نه لري. دا روایت امام مسلم راوړی دی، ابن حبان هم دا روایت راوړی دی. دریم روایت د عبدالله بن مسعود رضی الله عنه دی چې چا سوره بقره د شپې ولوستله نو د درې شپو پورې به د کور ته شیطان نه راځي، او چا چې د ورځې ولوستله نو درې ورځو پورې به د کور ته شیطان نه راځي. دا روایت ابن حبان صحیح کړی دی. الترغیب و ترهیب کې دا روایت صحیح کړی دی. وایي زموږ کور کې شیطانان دي او پیران دي او بل دي او بل دي. سوره بقره یو ورځ ولوله چې درې ورځې پورې دمه ناستې تېرې. علما وایي، ابن حبان ویلي دي، وایي دې حدیث کې د شیطان نه مراد څه شی دی؟ مردۃ الجن سرکشه پیران دي. مسلط تم شه کنه، کور کې مې پیران دي او تنګۍ مې او بس دا یې علاج دی کنه. سوره بقره ته کېنو دا ولوله درې ورځو پورې به دا چوټي شیطانانه وکړه. څلورم روایت دا ابو هریره رضی الله عنه روایت دی، وای رسول الله علیه السلام فرمایلی دي، لکل شین سلام، د وخ دا کوپ چی کنه کوپ ته وای او کوپ ته څو کوي چې دا ډی روچتی د هر شی یو کوپ او چتواله ده. او د قران او چتواله سوره بقره ده. امام حاکم دا روایت راوړی دی، ترمذیم به سندین حسن راوړی، زهبی د امام حاکم سره موافقه هم کړی ده. شیخ البانی صاحب صد زعب تکیم پی کڑی دی خو بی سند ان حسن داری می راوڑی دی موقوب دا عبدالله ابن مسعود نا. بینزم حدیث ابو حریر رضی اللہ عنہ ہوئی رسول اللہ علیہ السلام ویلی دی، لا تجالو بیوتکم مقابرا، تا سیر کورونو نا مقبری مجوڑا ہوئی. پا ان شیطان ین پیرو، شیطان دا کور نه تیښته کوي چې کوم کې سوره بقره لوستلې کیږي. حدیث کې دوه مطلب دي. دا حدیث مسند احمد کې هم دی، امام مسلم هم راوړی دی، ترمذی هم راوړی، نسائی هم راوړی دی. علما وایي دې حدیث کې دوه فائدې دي. ښه، یوه فائده دا ده چې کورونو کې مړی مخښوي، مقبره کې مړی خښوي، کور کې مخښوي. لا تجالو بیوتکم مقابرا، کورونو کې مړی مخه خوي. مقبره کې خخ کته دعا خو به ته وکړي کنه. دویم مقصد د حدیث دا دی، مقبره کې به قرآن نه وي. لا تجالو بیوتکم مقابرا، کورونو نه مقبره مه جوړوي. سمانا چې تا په کور کې لکه څنګه چې خلک په کور کې مقبره کې چې خلک تلاوت نه کوي، نو ته کور کې داسې شړ کور مه پرېږده. دې کې قرآن وایا، لا تجعلوا بیوتکم مقابرا. او رسول الله وجه خی کوم کور کې چې سوره بقره لوستې کیږي شیطان هلته نه ورځي او بیا تیښته کوي. شپږم روایت امام بخاری راوړی دی، اسید ابن حزیر وایي، ما د شپې سوره بقره لوستله، بینما هو یقرا من الليل سوره البقره، سوره بقره مې لوستله.
دے کور دے سیٹ کے سمایو اسما تڑلیو وپرسو مربوطتن عندہو ما چھ بکل سورت شروک اس جالت الپرس دے اسو ٹوپون شروک لطوالا ٹوپون بے شروک زچپ شو منو اسم چپ شو زبیاو در ایدم اما سوری بقره نستلا یو سلاس بے بٹوپون شروع کرا ابخاری روایت دے وی زمائیو زیو یحیان نومیو دغزی که پروتو زوی ریدم چه داس بخبی کی ندی پا اشپاقان تو سی بہو وی ما یحیان را دری کو ما چه اسمان تاو کتل ناشنا سیزونمی ولی دل دوری زبشانت شینو او پاغی که برکو نلگیدنی و پڑاقائی کولا سار می نبی علیہ السلام تولی یا رسول اللہ بیگامی سوری بقره ویلی از توپون شروع کرد ویاری دم چه یحیارا لمر لکی اسمان که دسی سیزونمی ولی دل وی ما تیویلی او سید وحل تدری ماسا کتا تا پتا ویلی سدی مال چه یا رسول اللہ ما تحبت نشنا وی ما تیویلی تلک الملائکا دنت لی سوتکا تا چه سوری بقره لستلا داد اسمان نملائک راغلی وستا دیوازت وگی خیو ولو قرآ تا کتا دا سورت نوی بس کرده نو لأصبح تا ینظر الناس الیها لا تتوارا منهم که دا سارا کورده دا قرآن سوری بقره لستلی رناکی بدا ملائک دا قسی ولارو خلکو بوتا کتلی نبی سلام دے صحابی تویلیو اقرأ یبنا حزیر اقرأ یبنا حزیر حزیر ردسی وقت کی لستل کوا دمم کوا عبداللہ ابن عباس یوزل سورہ بقرہ و لستل اوزا عجیب شرح و تفسیر اولاو کوا ناشنا تفسیر اولاو کوا دیر خوان دے وکوا نو دیکی یو سڑے ناس و اغوی علی لو سمعت حازا الدیلمو لأسلم کدا سورت بقرآ و ریدنیوی الدیلمو دیلم کافر لأسلمت ناغمم اسلام راوڑے وی کدیلم کافر دا و ریدنیوی دی سورت کی اللہ دوم را اثر چلے دے چا غم مسلمان شوے وی تبرانی دا روایت راوڑے دے اتم لبید ابن ربیعہ بن عامر ابن مالک ابن جعفر مشہور دا عرب شاعر دے لبید ابن ربیعہ دردیر ناشنا مومنو کپر کم دچا وقتونا تیر کڑیو اسلام کم تیر کڑیو دے سبعون معلقو کی یو قصیدہ دا دمشتا دے یو سل عمر رضی اللہ عنہ راونیو و تبویلے لبیدا اسمعنا منا ناشیدی کستا و شیرونا منتلگو آیا تا خبردے خیستا خیستا شیرونا ویل نو کمان تا سا شیرونا ویل نو دا بردے خیلی تا من تا ہوا یا شابا آغا چکلا شروع وکڑا بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فی سورہ بقرہ شروع عمر رضی اللہ عنہ تویلی لبید ما خود سورہ بقرہ نہ وے نو تشیرو نہ وے دی نو لبید وتوی ما كنت لاقول بیتا من الشعر بعد اذ علمنی اللہ البقرہ وال عمران ما تچ اللہ سورۃ بقرہ اول عمران خودل سب شیرون نوے بل روایت کی دی قد ابدلنی اللہ بیہی البقرہ شیرون عواز کے ما تا اللہ سور بقرہ خودل شیرون سکوما عمر رضی اللہ عنہ دی خبر دیر تعجب وکا اعلان وکا دد دو سارا تنخواہ چرک پینز سو درہم اول نورم دیر کئی خواہ پینزہ سو روپے تنخواہی والا زیتک را دنیم زر درہمیں شو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ
اته کال کې سوره بقره یاد کړی و متا د امام مالک کی روایت دی سیوطی مالک قام کې لیکلی دی دریا و نوع کې عمر رضی اللہ عنہ دولس کال کې دا زده کړی و بیهقی شعب الایمان کی ذکر کړی دی بیا یې غوام لاله کړی وه چې شکر دی چې ما سوره بقره یاد کړه مفسر قرطبی د ابو بکر ابن عربی نه نقل کړی دی چې هغه وایي ما د بعضې علماو نه اورېدلی دي چې په دې صورت کې الف امر زر حکمونه د الله دي و الف نحین او زر پکې نواحي دي و الف حکم او زر پکې احکام دي و الف خبر او زر پکې خبرونه دي جیب صورت دیکھا زر اوامر زر نواحی زر حکم و زر اخبار سو زرش سلور زرش امام ابن کثیر لکلی دی شپک زر یو سل یوش کلمات دی که او پینزش نیم زر حروب دی دی صورت که سن عجیب ناشنا صورت دی یو یو حرب باندی اللہ لسنی کئی ورکی نو پینزش نیم زر لطا لسک زر ورکی خودر شیطی جوری امام ابن قیم کتاب الروح کې وایي پنځلس مثالونه دې صورت کې دي شاه عبدالعزیز صاحب فتح العزیز کې وایي وایي پنځه سوه شرعي احکام دي کې دي ښه پنځه وایي صرف آیت د مداینه کې دي امام الوسی یو روایت راوړی رحمانی کې ابن زوریس په فضائل القرآن کې هم دا روایت ذکر کړی دی پریابیم په فسائل القرآن کې د ربیعۃ الجرشی نه دا روایت نقل کړی دی رسول الله ته چا ویل ای القرآن افضل یا رسول الله رسول الله علیه السلام صحابه ته ویلې ای القرآن افضل قرآن کې کم ډیر غوره دی صحابه وی الله و رسوله اعلم الله و رسول ته پته ده سوره بقره غوره ده بیا ته وایي کوم آیات د سوره بقرې غوره دی هغه یو یې الله و رسوله اعلم نبی سلام ته وایي الله لا اله الا هو الحي القيوم آیت الکرسی دا سید آیت قرآن د قرآن د آیاتونو سردار دی ډېر ناشنا سورت دی ښه دویمه خبره دی چې کې اسماء سورة البقره یو نوم یې دی سورة الزهراء زهرا عربی کې پړق او چمک د ګل ته وایي حدیث هم واورېد چې سورة بقره والی عمران د قاری په سر داسې پړقېږي او چمک به وایي دویم نوم یې دی پوستات القرآن سورة پوستات القرآن پوستات عربی کې غټې خیمې ته وایي اکثر د ودونو کې دا خلک راوړي خوا به دې مهاجرو له دې ورکړې دا غټه خیمه به لګولې وه ماشومانو به پکې د سکولونو سبقونه ویل دې ته پوستات وایي سوره بقره چونکې په ډېرو مضامینو مشتمله ده چې ډېر لوی لوی دي د عقیدې مسائل د اعمالو معاملاتو سیاسي احکام امثله اخبار د بني اسرائیلو آداب اوامر نواهی رحمتون عذابونا قرطبی وایي پلې ذالک سمیا بے پوستات القرآن وایي دقه وجه ده چې دې ته پوستات القرآن ویل کیږي درېیم نوم یې دی سلام القرآن سلام د اوښو چت طرف ته وایي کوپچو ته وایي حدیث کې دي د هر شي یو کوپ یو د قرآن کوپ سوره بقره ده دا په ډېرو اعلی مضامینو مشتمل دی نو دې وجه نه ورته سلام وایي سلورم نوم د دې سورت دی سورة البقرة بقرة و تدو وجه نوی ایو وجه دارا چه ده که ده خواد زبه واقعه ده کنا ان اللہ یامرکم ان تزبرو بقرة اللہ وی خواد آرا کئی ده ده زلونو که ده خواد عبادت ورنوته و اشربو پی قلوبهم العجلا
الله ویل دا اقوال آلکی چې دا معبودم د زړه نه مینه ختم شي. پنځم نوم زمحشرین ذکر کړی دی الف لام میم وای دا نوم د سورې بقرې دی. دا پنځم نوم دا یو مسله وه. بعضو روایاتو کې و چې دې سورت ته به سورې بقره نه وې بلکې داسې به وایي چې هغه سورت چې غواب کې ذکر ده. خو دغه روایت ضعیف دي. نبی سلام پخپله سورې بقره ویلې ده اقرأوا سورة البقرة. حدیث کے راغلی دی مسلم احمد کے روایت دے. صحیح روایت تو کہ سورة البقرة و آل عمران اطلاق راغلی دے. دریم فائدہ ولی کہ شان نزول یعنی تاریخ او سبب نزول د سورة البقرة. شان نزول و سبب نزول و تاریخ و نزول سورة البقره. سورة البقره مدینه کی نازل ده د عنکبوت یا د مطففین رستا. بعض روایاتو کې ده دا یو آیات چې واتقوا یوما ترجعون فیه الی الله. دا وی خیری آیات دی ښه نہ ورځ دې نه رستا رسول الله علیه السلام وفات شوه دي. دا صورت ته هجرت نه رستا نازل دي. دیو جن ډېر احوال دي کې د بنی اسرائیل بیانې دي. تاریخ دا کله چې رسول الله علیه السلام مدینه طیبه ته هجرت وکړ مدینه دار الخلافه شولا نو مدینه کې درې ډلې پیدا شوې یا څلور یا درې ډلې. یو ډلا خالص مؤمنانو د انصارو د مهاجرونو دا یو ډلا وه. دویمه ډلا وه چې د نبی علیه السلام سره وعده کړې وه من به تا ته څه نه ویو ته به من ته څه نه وې. دا څو جماعت شو. دریم ډله چې وه هغه یهودو کې درې ډلې وې. بنو قینقاع یو، بنو نصیر دوه، بنو قریظه درې. دا د یهودو درې ډلې وې. دوی ته نبی علیه السلام سره وعده کړې وه ته به موږ ته څه نه ویو موږ به تا ته څه نه ویو. یو مؤمنان، دویم دا چې ته به موږ ته څه نه ویو موږ به تا ته نه ویو. دا درې ډلې د یهودو وې. درې مړاله مدینه کې منافقان هم پیدا شو. سلورم مړاله د کافرانو د مشرکانو وه چې بعضی کفار د قریشو، بعضی غطفانینو، بعضی د عامې دنیا کافرو. نو منهج د دعوت د نبی علیه السلام په دې طریقه وه چې د مؤمنانو به تربیه کوله او د کافرو سره به جنګ کوه. منافقانو ته څه نه ویل ځکه ځان ته دی خو مؤمنان پ دی. ابی بن سلول به اول صف کې ولاړو د اقامت صاحب کې به نبی صلی الله علیه وسلم ولاړو جهادونو کې به هم ته سورة بقره کې الله نه دی درې واړو حالت الذین یؤمنون بالغیب. دغه سوچه مؤمنان دي. قرآن دې ترتیب ته ګورئ ان الذین کفروا دغه سوچه کافر دي. ومن الناس دغه څوک دي منافقان. یا بنی اسرائیل یا بنی اسرائیل دغه یهود دي کنه هغه بنو نصیر او قریظه او دا خلک. نو سورة بقره د څلورو ډلو د دې حالت ذکر کوي. نو بقره د څلورو خلکو نه بحث کوي. اول مؤمنان، بیا کافر، بیا منافقان، بیا یهود. څلورمه یو مسله چې دا ډېره مهمه مسله ده د قرآن د فهم او د پوهې دپاره. د هر سورت په ابتدا کې یو څلور خبرې زموږ مشایخ ذکر کوي. ربط د سورت یو، دعوه د سورت دوه،
خلاصه د صورت ری امتیاز سلور خدا قرآن سپر زیون واجب دی اون سنت دی خواه دسی نه چه کلی من پریدو بیتاش خفه و جده ولی زیکی اونو یلی بس یو طریقه دا پهم دا قرآن انشاءاللہ یو پینزمت لپز و سمن بویو انشاءاللہ اللہ علی منگو تاسل توفیق را کی چه دا اللہ علی کتاب صحیح خدمت تو کو اگه داری جزمن تالیبان ورونه قرآن به وی زان به خستره کی بار تیو چوک تپوسو کی طالب جان از دی صورت سا مقصد ده بدل به پتا نورزی نو من به یو تکیوه و مقاصد سوار القرآن دا قرآن دا دی صورت سا مقصد ده و رسول پاتحه که مقصد وی دیو کنا چه خلاصت و جمعی لدیان دا طول و دینون و خلاصه دا ایا کنا عبدو و ایا کنستعین انشاءاللہ بقرہ کی بے مقاصد ہو چھر سورہ بقرہ سا مقصد دے دویمہ خبرہ دا سورہ بقرہ دعوہ دعوہ دا سورت صدا دے دعوہ کے دری خبر علماء ذکر کئی سو کوئی دا سورت دعوہ دا دا سلور مقصدوں نے دی دا پا پورا دلائل ثابت ہے توحید رسالت جہاد و انفاق چا دا ویلی دی دا سورت بقرے دعوی دا طول اسلام پیشکول خلق ہوتا اسلام ویدش پا گوشینو نا جوڑ دے ایمانیات چغیت عقائد ویو عبادات اعمال چوتا ویدوا اخلاق چغه انفرادی امور دی معاشرات چغه شریک زندگی تیرول دی معاملات کاروبارونا خلافت و نظام چده اجتماعی امور دی اشپک خبری اسلام تی باس کئی او صورت بقریر دی اشپک وارونا باس کرده دی ایمانیات عقایدم شتا عبادات و اعمالم شتا اخلاق مشتا چه انفرادی امور دی معاشرات مشتا دی معاملات مشتا خلافت و نظام مشتا اینی جائنون پی لرد خلیفہ این اللہ قباس لکم تعلوت ملکا در این قول داده سورت دعوت صدا الیمان باللہ والرسول و بکتابی و بالیوم الاخر ایمان اللہ بانی، پیغمبر بانی، کتاب بانی، آخرت بانی و ترغیب الی ذالک، ایمان تا ترغیب و فواید و ذالک، دا ایمان پیدی و نقصان و ترک ذالک و جزو کی ایمان پریدی دا غی نقصاننا بس دا خبری وی صورت ذکر کئی خود ارتونو نا تعبیرو کئی پا دعوت الی ایمان سرا تعبیر تی پسو کئی دعوت الی ایمان سلورمہ خبرہ دریمہ یادکی مقاصد سورہ دا سورہ بقرے سا مقصد دے نو دا سورہ بقرے مقصد پہ یو دو تعبیر تویم یو دا اثبات المقاصد الاربع مزدہ مقصد دا سورہ بقرے دے اثبات المقاصد الاربع سلور مقصدون دا سورت خید دا رنبه مقصد توحیده دا اولنا ترشپگ نوی پوره قل من کان عدو اللی جبریل دویم مقصد رسالت دا قل من کان عدو اللی جبریل لی سلبرم تو اللی وجوهکم غالبا یو سلشپگ ویاده درین مقصد جهاد دا لی سلبرم یا ایوہ اللذین آمنوا انفقوا دا آیت القرسی دا مخی دا آیت چھے دے دو سو سو رازی دو سو دری پانزوز خورے دیکھے جہاد او دا آخین آخیر پوری بے دیکھ انفاق چاہتا ہوئے دیکھا نا چھتا ماتا دیت سا دا پاسا دا دونیمی سپاری سورت دے ما دا دے مقصد ہوئے و انشاءاللہ
یو میم کې د تشم ویلې لیس البر کورې من کان ادوانی جبریل پوری توحید لیس البر پوری رسالت یا ایو الذین آمنو پوری جهاد اخیر پوری انفاق بزا سوره بقره لن حاصل دی دویم مقصد صورت او دام دیر پیداناک دیکھا سوره بقره کی پینز خبری دی غٹی غٹی اعداد الامه لعمارت الارض یو دسی خلق تیار کچی دا اللہ دا ازمکا پا دین عباده کی وَالْقِيَامُ بِدِينِ اللَّهِ اللَّهِ دِينَ بَانِكْ لَكَيْدَلْ درین وَبَيَانُ اَقْسَامِ النَّاسِ دنیا کے چطورے انسانان دی داغِ طول و اقسام دا تخیی دا خلق دے دا خلق دے دا دے دا دے وَبَيَانُ اُصُولِ الْإِمَانُ وَكُلِّيَةِ الشَّرِيَةِ اصول دا ایمان و دا شریعت کلی دا سورِ بَقَرَ ذِكَرْ كَي نوسوائے سوره بقره کې اول خبره څه شو اعداد الامه لعمارت الارض دویم القيام بدين الله دریم بیان معرفت اقسام الناس خلق به پیژنې کړه او څلورم بیان اصول ایمان او پنځم بیان کلیات شریعه امت جوړ کا چې الله سمکا آباد شي په دین قيام بدين الله د خلق او اقسام وو پیژنا اصول د ایمان وو پیژنا کلیات د شریعت وو پیژنا بس سوره بقره د دینه بس کوي